محمود خان شو پریس خټک شو او ایم داوی چیرې لکه دوی د الیکشن نشي ګټلې په یو قانوني نشي ګټلې ډېر زینو کې خلکو ته مدام سره عاطف خان دا د ناستې هغه اوپننګ تاسو دا غولې دو چې هغه په دې وخت کې چې کم دې کم خلکو دا خبره کوله چې یاره دا اوټ زموږ شخصي اوټ دی هغه یې مغه خپل حالات لیدو مدام سره عاطف خان ناستې دا سره خبرې کوم السلام علیکم سر وعلیکم السلام عاطف خان د ټول نمخ کې تاسو ته مبارکباد پېښ کوم ډېر مهرباني دا راته وایي چې دا پی ټی آی او هوا وا ټول کلمبه خبره خو د الله تعالی ډیر لوی شکر دی چې پی ټی آی هغه کامیابی واغشته چې زما په خیال چې په دې صوبه کې خو چاته په تاریخ کې نشته او باقی پاکستان کې هم که صحیح مانو کې اوس هم گنتی وشي نو تحریک انصاف ګټلې ده او دا خو به د هوا دا خبره خو به دې د 2013 نه کوله دا یولس کاله وشو نو یو لسکاله خو هوا نه چلیږي یو لسکاله خو چې صحیح څه شي نو هغه یو لسکاله ای او بلکې سیوا کیږي لکه 2013 کې د پاکستان ایم پی اے ګان ایم این اے ګان د تحریک انصاف وګوره بیا په 2018 کې وګوره او بیا اوس وګوره نو دا خو سیوا کیږي روز تر روزه دا خو څه کمیږي نه چې څونه ینګ هلکان دي څونه نوي نوي کل د ووټ اتلس کاله عمر برابرېږي او هغوی ووټ اچولی شي نو خو سیوا کیږي کمیږي نه انشاءالله تعالی عاطف صاحب دا راته ووایئ چې کومو کسانو چې وی چې دا اوټ زموږ شخصي دی په تېر الیکشن کې هغې خلکو ته نن څه تاسو په خپل تاثرات کې ویل غواړئ ګوره شخصي ووټ کم از کم زمونږ په دې صوبه کې شخصي ووټ نشته زمونږ دا خلک سیاسي طور باندې دی ډېر زیات پوهې دي او دلته خلک پاټوله ووټ ورکوي ټول عمر لا ګوره که د ایم ایم اے هغه یو دور راغلی و بیا کور پسې د ایم پی راغلی و بیا 2013 نه پس دا پی ټی آی را روان دی خو دلته خلک پاټوله ووټ ورکوي دلته خلک شخصیاتو له ووټ نه ورکوي غټ غټ شخصیات دي لوی لوی دعوې به یې کولې نو کوم دي اوس هغې خو زما په خیال چې په درېم نمبر نه په څلورم نمبر هم څوک رالو څوک په پنځم نمبر رالو څوک اوس خیرې کوي او څوک اوس کنزل کوي او څوک څه کوي څوک څه کوي نو دلته د شخصیاتو ووټ نشته او دا ښه خبره چې پاټۍ له خلک ووټ ورکوي لکه د یو شخصیت خو څه خبره نه او پاټۍ هم داسې چې هغې څه کړي ثابت کړي نو هغه خلکو خلک بیا په دوباره هم ووټ ورکوي دا تحریک انصاف لپاره درېیم ځل ووټ ورکړه د بغیر بیټ نه چې کوم دی تاسو سینچری ووله نه هم تاسو سره نه خاص کر زمونږ چې کوم ستاسو مخالفینو هغوی هم چې کوم دی دا خبرې کوي لکه محمود خان شو پریس خټک شو هغوی هم دا ویي چې یاره لکه دوی دا الیکشن نشي ګټلې په یو قانون هم نشي ګټلې ډېر نو دا هغې اولې سره تاسو څه وایي چې دا یو ډېر غټه مقابله وه ګوره تحریک انصاف سره خو زما په خیال د پاکستان په تاریخ کې یوې سیاسي پارټۍ سره داسې نه دي شوي داسې چې تحریک انصاف سره شوي دي که هغه د لومبیر وزن راوالې چې 12,000 ورکران د تحریک انصاف په جیلونو کې اوس هم بلا خلک په جیلونو کې لیډر د تحریک انصاف په جیل کې وایس چیرمین په جیل کې 200 کیسونه 31 کاله قید د هغه د عمران خان صاحب کور والم باندې بلا قید او بیا د هغې نه پس کمپین ته لکه د نورو خلکو ته به پولیس پروټوکال وي او مونږ پسې پولیس لګولې مونږ کمپین نشو کولی زمونږ خلکو کولاو کمپین نشو کولی کله په یو باندې چاپا کله بل ته دمکیانې کله څه کله څه او د هغې نه باوجود دا بالکل لکه یو انقلاب دی دا عام الیکشن نه و زه په خپله په الیکشن کې موجود هم نه او د هغې نه باوجود زمونږ ملګري چې و بس هر یو کس وی ویره وي زه عمران خان یم او زه عاطف یم بس هر سړي داسې منډه والا داسې جنګ یې کو نو په هغې کې بیټ ستاسو خبر ټیک ده چې بیټ نه و خو چې خلک یو فیصله وکړي نو هغې بیا نخم پیژني او بیا هر څه پیژني هغې خپل طرفه دا کوشش کړو چې یاره بیټ ونی او دا قسمه قسم د ذلیله کولو دپاره دا قسمه قسم چاله ټیپر ورکوه او چاله باتنګړ ورکوه او چاله څه نخې چاله څه نخې د دې دپاره چې یاره دا خلک کنفیوز شي او دا ووټ دې د پرې نه وځي خو د هغې نه باوجود هم خلکو فیصله کړې وه چې خلکو فیصله وکړه نو هغې سره به هیڅوک هیڅ نشي کولی او خصوصا زمونږ پښتانه دا خو لکه په دې باندې زه فخر کوم چې زمونږ پښتانه داسې دي چې دی په زور په زبردستۍ په بدماشۍ په دې باندې دي هیڅ هم نه کوي او خلکو کتل چېر په زور باندې په مونږ باندې یو پارټي یا یو څو کسان مسلط کیږي او هغې وی مونږ نه منو او دا ښه خبره ده هر ووټ د هر سړي خپل ذاتی حق دی دا د هغه خوښه ده دا هغه بنیادي د آئینی حق دی چې هغه دی ووټ ورکوي په خپله مرضۍ دی ووټ ورکوي د خپلې مرضۍ نمایندګان دې راولي د خپلې مرضۍ حکومت دې راولي نو دا د هر سړي خپله خوښه ده او هر سړي شکر دی په خپله ښه هغه خپل حق استعمال کړه
اتیب سے ستا سو دراتلو سره با د سیحت کارت اوس دوباره او د لنګرخانی چې کې بندي ودا بازار شي ان شاء الله ګوره صبحی چې زموږ خو حکومت جوړ دی نه ان شاء الله میجورټی مت حاصل ده او هغه چې زموږ کمی داسې منسوبې وي چې په هغې کې عوامي فایده وه یا خلکو ته فایده وه او سیحت کارت خو ظاهري خبره ده چې ما پرون هم دا وی چې یو سړي سره په جیب کې زر روپۍ نه وي او هغه ته دا پتی چې زه د لسو لکو روپو علاج کولی شم دغه د پاره دینه سیوا نور څه کیدی شي چې یو سړی غریب هم وي او بیا بیمار هم بیماري به ته په کور کې راشي نو د هغه خو زما په خیال چې د دې نه سیوا خو خپګان او یا نور څه نشي کیدی نو انشاءالله تعالی زموږ پوره کوشش دی چې کمی زموږ داسې منسوبې وي چې هغه د عوامي ښېګڼې د پاره وي او هغه بدقسمتۍ نه د لږه موده کې بندي شوي دی به موږ بیا شروع کوو انشاءالله تعالی ټیک شو جی عاطف صاحب دره ته ووایه چې د پاکستان تحریک انصاف ټایګرز ته او هغې عوام ته دا وخت کې خو تقریبا هر عوام ستاسو ټایګر شو ځکه چې تاسو له ووټ درکړی په خپل دغې کې ورته څه میسج ورکول غواړئ زه خپل ټول د صوبې خلکو ته خصوصا چې همدغه شان ته په خپله خوښه ووټ ورکوئ چې څوک ته مناسب ښکاري هغه له به ووټ ورکوئ هغې سره ودرېږئ ځکه چې د عوامو فیصله چې ده که نه هغه همیشه د پاره ټیکي دا ټول خلک که څوک دا عوام کم عقل ګڼي عوام کم عقل نه وي عوام په هر څه باندې پوهېږي هغې ته د هر سړي پته وي په هر حلقه کې خلکو ته د خپل ایم پی اے د ایم این اے د هغه کردار د هغه ماضي د هغه پروګرام هر څه ورته پته وي نو همدغه شان ته په خپله خوښه باندې ووټ ورکوئ مه په دباو کې راځئ مه په لالچ کې راځئ ان شاء الله تعالی دا ملک به هم ښه کېږي دا صوبه به هم ښه کېږي ان شاء الله تعالی ډېره مننه جي کتونکو عاطف صاحب له زیات ټایم نه خرابو ځکه چې ډېر زیات مېلمانه راغلي دي او ظاهره خبره ده چې هر ورکر هر فرد کوشش کوي چې عاطف صاحب سره میلاو شو نو په دې وجه چې کوم دی دا پروګرام شارټ کټ کوو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې وخت کې چې کوم دی په ټول پاکستان کې چې کوم دی زیات تر په کې پی کې کې کم عوام چې پاکستان ته کې انصاف سره ملاتړ شو پاکستان تحریک انصاف له چې کوم ووټ ورکو نو دا شخصي ووټ نه و بلکې دا د خان صاحب ووټ و او د خان صاحب هغه کوم کارونه چې هغه کړي وو عوام کې چې کوم هغه هغه بیداري را پیدا کړل د هغې نتیجه وه تر بل پروګرام پورې ملک سلطان نور کی اجازت د الله پامان